زمونګه ځمکه 50% اوبه او 50% ځمکه وچه ده. خود حیرانتیا خبره دا ده چې دغه 50% ځمکه اوس هم پوره نه ده کتې شوې. د یو اندازې مطابق ځمکه نیم په نیمه اوس هم لاټوله نه ده کتې شوې. د ځمکې دغه 50% حصه په اپټیک علاقو او په ګڼو ځنګلونو وریځو سره خبرې کوونکو دغه دنګو علاقو باندې او په لرو لرو خواره شوو علاقو ریګستان باندې مشتمل ده، چېرته چې د انسان تلل ناممکنه دي. خو انسان ته دا معلومه شوې ده چې په دغه علاقو کې کم کم سیزونه موجود دي. د حیرانتیا خبره دا هم ده چې د ځمکې څه حصه اوس هم داسې ده چې د هغې باره کې انسان ته معلومات نشته دي، او هغه حصه ده د ځمکې سمندرونه. د سمندرونو باره کې انسان ته صرف 50% معلومات شته دي، بلکې موږ ته دا هم پته نشته دی چې دغه سمندرونه څو پورې ژور دي. په دغه سمندرونو کې د مایانو نه علاوه کم مخلوق پاتې کیږي، او په دغه سمندرونو کې کم کم رازونه پټ پراته دي. زهیر سټیټس چینل کې زه یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایم. کتونکو، سمندرونه دومره ژور وي چې زمونږه سوچ پې نشي رسیدی. دا ماهرینو مطابق که چرته مونږه د ځمکې غرایزه علاقه یا میدانی علاقه یا آبادی که دا ټوله ځمکه مونږه روالو او په دغه سمندرونو کې واچو، نو بیا هم د سمندرونو 3 کیلومتره پورې حصه نشي ډکولی. د سمندر د ماهرینو دغه اندازې باندې ځان پوهه کولو دپاره مونږ له پکار ده چې د سمندر د لپاسنۍ سطحې نه شروع وکړو. د سمندر د لپاسنۍ سطحې نه تر د 40 متره پورې سکوبا ډایور ته اجازت وي چې هغه کته ورکوزیدی شي. د دې نه په 93 متره لاندې ښکته د لوسیټانیا یو مشهور جهاز چې هغه په 1950 کې ډوب شوی، د هغې ملبه پرته ده. 80 متره ښکته ژور لامبو وهونکو ته ډیره زیاته خطرناکه پرېوځي. په دغه ځای کې که چېرته یو لامبو وهونکی احتیاط ونکړي، نو هغه د بدن کافي اعضا کار پرېښودی شي. خو د دې هر څه باوجود د استرالیا یو مشهور لامبووهونکي هربرټ نیچ چې هغه په 214 متره ژور سمندر کې لامبو وهلو ریکارډ جوړ کړی دی، او هغه یې هم په 1 ساعت جوړ کړی دی. د دې نه ښکته 322 متره ژور د یو بل ډایور ریکارډ هم موجود دی، او هغه سکوبا ډایور د مصر نه تعلق ساتي چې د هغه نوم دی احمد گبر. که احمد گیبر نور هم لاندې تللی وی، نو د دې جوړوالی به جوړ شوی 443 متره، او د دې جوړوالی بیا دومره جوړیږي څومره چې د یونایټیډ سټیټ امپایر بلډینګ اوچت دی. بیا چې په دغه سمندر کې په 500 متره باندې نور هم جوور لاندې لاړ شي، نو بیا هلته کې د دنیا د ټولو نه غټ مخلوق چې هغې ته بلو ویل ویلی شي موجود دی. د بلو ویل وزن 1,50,000 کیلوګرامه دی، او په سمندر کې غوپی وهلو سره بلو ویل 500 متره ژور لاندې تللی شي. د امریکې سی ولف سبمرین کم چې یو ایڈوانس ټکنالوژي په مدد سره جوړ دی، او هغه هم په سمندر کې د 500 مترو نه زیات نشي تللی، او په دغه ځای کې اوبه بیا خپل دباو ډیر په تیزۍ سره ښکاره کی. 533 متره لاندې په سمندر کې په ژوروالي کې په سړی باندې د اوبو دباو بیا دومره وي څومره چې د میخې وزن وي. خو د سمندر یو مخلوق امپرر پینګوینز د اوبو دغه دباو برداشت کولی شي. دغه وجه ده چې دغه ځناور 515 متره پورې لاندې تللی شي. په سمندر کې چې 810 متره پورې ژور لاړ شي، نو دغه ځای بیا دومره وي څومره چې مشهور بلډینګ برج خلیفه الټه کې او په دغه سمندر کې ودرای، او دا بیا د سمندر هغه ځای دی چې هلته کې د نور رڼا هم رسیدی شي. په 1000 متره ژوروالی کې په سمندر کې بیا هغه حصہ شروع شي چې هغې ته سکیری زون ویل شي. دغلته کې بیا د نور رڼا هم نشي رسیدی، او هر طرف ته تیاره تیاره موجود وي. په دغه ځای کې د اوبو دباو 1500 PSI وي. دا دومره وزن وي څومره چې د افریقي یو غټه میخه په یو وړه سکه باندې ولاړه وي. حیرانتیا خبره دا ده چې د سمندر په دغه ځای کې جاینټ اسکوئر هم موجود وي، او دا د سمندرونو ډیر خوفناک مخلوق وي. او که بیا نور هم لاندې لاړ شي، نو په 2800 متره کې لیدر بیک ټرټل کچوی هم موجود دي. دا په دنیا کې د ټولو کچوو نه ډیر زیات غټې کچوی دي، او د دې وزن 2.5 کیلوګرامه وي. په سمندرونو کې په 2000 متره ژوروالي کې بیک ډریګن فش هم موجود وي. دا په سمندر کې د تورو تیرو په شانتې تور وي کم چې په فلیش لایټ باندې په نظر راښکاري، خو د دې خپل د سترګو نظر دومره تیز وي چې دا په تورو تیرو کې هم خپل ښکار لیدی شي.
او که په 2000-2500 میټره کې جوور نور هم لاړ شي نو هلته کې بیا سپرم ویل او کولوسل سکویټ خطرناک مخلوق موجود دی کم چې 14 میټره پورې اوږد وي او وزن یې 250 کیلوګرامه دی. د دې یوه سترګه د خوراک د پلیټ مقدار یې غټه وي. د دې په جامو کې ډیر تیز غاښونه لګیدلي وي چې په هغې باندې دا خپل ښکار هم نیوی شي. د دوو روډ رولر مقدار یې ویل سپم دغه کولوسل سکویټ خوړی شي او په اسانۍ سره یې مړ کولی هم شي. دې مړ شوي سپم ویل مئی په بدن چې کوم دا نښې ښکاري دا د کولوسل ویلټ د چیچلو د وجې نه دي. خو د سمندر دغه جوروالی صرف شروع ده. په 3800 میټره جوروالي کې لاندې د ډوب شوي ټایټانیک ملبا اوس هم موجود ده او که 200 میټره جوور نور هم لاړ شي نو په 1000 میټره کې د سمندر هغه جوروالی شروع کیږي چې هغې ته ابیسل زون ویل شي. دلته کې بیا د سمندر د اوبو دباو 12000 PSI وي او دا دومره غټ دباو دی څومره چې یو غټ هاتی په یو وړوکي کون باندې ودرېدلی وي. دلته کې بیا د سمندر ډیر عجیبه او ناشتا مخلوق پاتې کیږي لکه فین ټوت، اینګولر فش او وایپر فش. په 1000-1800 میټره جوروالي کې بیا د دویم جنگي عظیم ډوب شوي جهاز ملبا لاندې پرته ده. په 6000 میټره جوروالي کې بیا د سمندر هغه حصه شروع کیږي چې هغې ته هیډل زون ویلی شي. دې ته دغه نوم ځکه ویلی شي چې پخوا به د یونان په مذهب کې هیډل د مرګ فرشتې ته ویل او د هغوی به دا عقیده وه چې هیډل فرشته د مرګ نه پس ناکار خلک سمندر ته غورځوي چرته چې د دوزخ منظر وي. په دغه حصه کې د سمندر د اوبو دباو د سمندر د لپاسنۍ حصې نه 1500 قدرې زیاده وي، یعنی د دې دباو دومره زیات وي چې دا یو بلټ پروف ګاډی هم ماتولی شي. د دې نه بعد چې بیا په سمندر کې په 6500 میټره جوروالي کې نور هم لاړ شي نو بیا هلته یونایټیډ سټیټ ریسرچ سبمرین هم تلی شي. هغې ته DS-11 ویلی شي او دا هغه سبمرین دی چا چې ټایټانیک جهاز لټون کړی و. په سمندر کې لاندې په 8000-8840 میټره لاندې جوروالي کې بیا د ماونټ ایورس مقدارې دنګ غر هم راتلی شي که دا پکې منګه الټا ودرو. د دې نه بعد بیا په 10000-1890 میټره جوروالي کې بیا د سمندر هغه حصہ شروع کیږي چېرته چې جیمز کیمرون په 2012 کې تللی و. په کال 1908 کې ډون والز او جیکوس پیسکارد د دې نه زیات هم د جوور تلو ریکارډ جوړ کړی و. دغه دوه کسان 10000-1914 میټره جوور لاندې په سبمرین کې تللی و او دغه ځای ته په کوزیدو په سمندر کې پوره 15 ګنټې لګېدلی وې او دغلته د اوبو دباو دومره زیات و چې د سبمرین یوه حصه هم ماته شوې وه او هغوی بیا سمدستي بهر راوویستل. که د دې نه جوور نور هم په ښکته په 10000-1920 میټره کې لاړ شي نو دا بیا دومره دی څومره چې د جهاز اوچتوالی وي او د سمندر دغه ځای بیا دومره جوور دی څومره چې په یو الوتونکي جهاز کې سړی د کړکۍ نه لاندې ځمکې ته ګوري. خو په سمندر کې داسې جوور ځای نه هم شته چې هغه د جهاز نه ځمکې ته د کتو نه هم جوور دی او هغه تقریبا 11000 میټره جوور دی او د سمندر دغه ځای ته رسیدو والا سړی د نیوی یو افسر ویکټر ویسکو و دی. ویکټر دغه کارنامه په ډیپ سی سبمرسیبل لیمیټیډ فیکټر کې په کیناستو باندې کړې وه او دغه ځای ته چیلنجر ډیپ ویلی شي چې د کوام آیلینډ نه په 325 کیلومتره فاصله باندې کو په سمندر کې په 12000 کیلومتره یا په 15000 فوټه په لاندې تلو سره ماهرین دا وایي چې دا اوس هم د سمندر د ټولو نه جوور ځای نه دی. دا هغه ځای دی چې هغې ته انسان تر دې دمه ورننوتی دی. د نننۍ تاریخه پورې چې انسان څومره هم په سمندر کې دنده ورننوتی دی او څه یې چې هم موندلی دي دا صرف 15% دي. د دې نه علاوه چې په سمندر کې څومره هم په ښکته څومره حصې دي یا په دې کې دنده چې هر څه موجود دي یا چې څه رازونه هم دنده پټ پراته دي تر اوسه پورې انسان دا نه دي موندلی. تر دې دمه پورې ماته اجازه راکړئ. د الله په امان.